بسم الله الرحمن الرحیم. راځو په دې ویډیو کې په دې باندې خبره کوو چې څنګه کولای شو په خپل کمپیوټر کې د ټیک ټاک اکاونټ جوړ کړو. دا ډېره ایزي مطلق خبره ده. که تاسو چېرته وغواړئ ټیک ټاک اکاونټ جوړ کړئ د څه له لارې کولی شئ. دا ډېر خلک تشویش لري چې موږ به ټیک ټاک اکاونټ جوړو خو جوړ کړو موږ ته لایو آپشن نه راځي. موږ یو کې فالوورس پیدا کړو په سختۍ باندې بیا لایف آپشن ورته نه راځي. بیا چې کله لایف آپشن راځي په دې کې ورته راځي چې هغه خپل د کمپیوټر کې موبایل وي هغه ته VPN خلاصوي، لکه سوپر VPN شو، ماستر VPN شو، شور VPN شو، یعنې ډېر VPN لکه 1 او داسې نور. خو دا VPN ضروري نه دي. تاسو لومړی که چېرته ټیک ټاک ته کار کوئ پیسې ورنه غواړئ واخلئ، دا تاسو ته ډېره ښه خبره ده. دا به تاسو په ذهن کې کېدئ. که چېرته تاسو غواړئ ټیک ټاک اکاونټ جوړ کړئ، ټیک ټاک ته کار وکړئ، نو لومړی دا په ذهن کې وساته چې څنګه لومړی باید امریکې ټیک ټاک اکاونټ جوړ کړئ. امریکا نه، امریکا کې که چېرته ډېر خلک وایي که زه اکاونټ جوړ کړم یونایټډ سټیټ ماته جوړېږي او یونایټډ سټیټ اکاونټ زه جوړوم. ډېر خلک د امریکې ګوره انتخابوي. VPN که چېرته خلاص هم که جوړ هم کړي بل ټیک ټاک جوړ کړي ګوره د امریکې، که مرټاید هم شي پیپال کې ورته پیسې ورکړي. خو باینانس کې نه. ډېر ښه طریقه ده. د جرمني، فرانس او د یونایټډ کینګډم ډېره زبردست ترینه طریقه ده. همدې ویډیو کې موږ سره پاتې شئ او دا طریقه بالکل زده کړئ. دا ډېره ښکلې او مهمه خبره ده. دا باید هر څوک زده کړي، ځکه ډېر خلک دي زه ګورم جوړې په $200-300 د امریکې غواړي، صرف چې غواړي د لایو آپشن سره زه د فری جوړوم. په همدې ویډیو کې ټول 10 دقیقې ویډیو به نه وي، شاید 10 دقیقې ویډیو نه وي، خو زده یې کوئ. ټول 15 دقیقې وخت نه نیسي. 15 دقیقې وخت د $300-400-500 طریقه. 15 دقیقې 1 2 3 4 5 هیله کوم لږ موږ سره پاتې شئ. دا ویډیو وګورئ تر اخره پورې. دا ستاسو لپاره ده. دا ایزي خبره ده without VPN او without others. ګورئ تاسو به لومړی که کمپیوټر تاسو لرئ تاسو به کمپیوټر ته راشئ. په کمپیوټر کې زه راځم، کمپیوټر کې به تاسو راشئ ګوګل کروم که هر یو براوزر یې هغه به تاسو اوپن کړئ. هغې نه بعد به ته راشئ سرچ وکړئ tiktok.com. دا به سرچ کړئ. ګورئ ته کولی شئ په هر رقم ایمیل غواړئ، جیمیل تاسو چې هر څه یې ته په هغې باندې جوړولی. دلته به راشئ لاګین باندې به کلیک کړئ. لاګین نه بعد به دلته ته لږ لوډ صبر به ورته وکړي، 1 دقیقه 1.5 دقیقه، یعنې چې څومره صبر ورته کولی شئ. ګورئ که غواړئ چېرته ټیک ټاک اکاونټ جوړ کړئ دلته به راشئ ساین اپ باندې به کلیک کړئ. ساین اپ نه بعد دلته وګورئ by continuing with an account located in Afghanistan. دا افغانستان نه تېر شي. دلته به ته ورته هغه کنټري انتخاب کړي کوم چې ستا مطابق وي. ته اوس غواړې د سر کوم اکاونټ جوړ کړي د ګورئ یونایټډ کینګډم. ما خو درته مخکې ویلي یونایټډ کینګډم له یونایټډ سټیټ نه ښه ده. یونایټډ کینګډم انتخاب کوم. ګورې ته په جیمیل غواړې په څه باندې غواړې. زه وایم چې نه زه په جیمیل باندې جوړم، خو دلته لږ خبرې دي. دلته منس ډای ګورې 18 کلو نه باید هېڅ یو کس هغه نه وي، یعنې کوچنی نه وي. دلته ورش ساین اپ باندې جیمیل باندې به کلیک کړي. دلته به دا جیمیل ورته ورکړم او دلته به دا پاسورډ ورته ورکړم. پاسورډ مې ورته ورکړ او پاسورډ به ورته ورکړي چې 8 حروف ولري. 8 حروف سره داسې پاسورډ ګورئ لکه زه لیکم خان 1 2 3 8 صحیح شو. ګورئ دې کې هم باید کاپیټل استعمال شي، هم لور او هم نمبر او هم سیمبل ټول باید پکې استعمال شي. سپیس پکې استعمال خو هغه دومره څوک نه یوز کوي. په دا نقطه به باندې ټیک مارک کلیک کوئ. یونایټډ کینګډم انتخاب دی. که VPN لرئ VPN به خلاص کړئ دلته ځان سره چې
چې د هر ملک VPN ته ولاو که د هر څه VPN د هر ځای VPN خلاصې ته په VPN خلاص کې دا مهال لا ما سره VPN دومره خراب دی خو زه به دا مقصد د کنټري ورته سلیکټ چې خلاص VPN خلاص شي نور پروا نه کوي او که VPN نه خلاصې دې نام تېر شه دا کلوز که تیار هلته دا خپله لري ګورې سینډ کوډ باندې به کلی کې لږ صبر به ورته وکړو که چېرته شاید دوام نه اخلي بیا موږ مجبور چې په نمبر باندې یې جوړ کړو ګورې دلته تا نه اګزام اخلي دلته دا اګزام کې به صحیح شو ټیک مارک صحیح شو اوس به کوډ شاید ولیږل شي کوډ ولیږل شو ته به راشي gmail.com ته به راشي دې جیمیل ته کوډ لاړه هغه کوډ به ته را کاپي کړي دغه کوډ دا 00 دغه به کاپي کړي دا به کنټرول سي کړي او دلته به یې بیرته پیسټ کړي او دا به نیکسټ په دې باندې کلیک وکړي ګورې 1 منټ وخت یې درکړی خو هغه مونږ زر پوره کړه صحیح شو دا مونږ سره ټیک ټاک اکاونټ د جوړولو نیمه طریقه یوزر نیم ته څه غواړئ زه ورته وایم یوټیوب automation YouTube programming دلته سپیس نه مني بله خبره دلته به ورته ولیکي computer minus learn به ورته ولیکي computer learn or others چې ورته لیکي لکه computer learning 2 یعنی 1 computer learning 1 ورته لیکي 0 ورته لیکي ته په دې باندې ګورې دلته تا سره دا نه مني ولې نه مني ځکه وایي د only letter symbol are ښه ته به دې کې خپل انتخاب ورته کوچنی حروف به وي غټ به نه وي computer learning 0 به ورته انتخاب کړم دا به ساین اپ باندې به کلیک کوم زه لاګین ان یعنی لاګین شولې جوړ شو ستا هغه آفیشل ګورې دا زموږ د امریکې څه غواړي د ویت پروفایل ته به راشي خپل پروفایل کې ګوري ستا د اصلا دغه که ته په دې لایو باندې اوس هم کلیک وکړې هلته ګوره تا ته لایو آپشن هم راغی لایو فیډ ته راغی شاید ته لایو وګټلی شي بغیر له 1K فالوورس نه وتللی به نه شي خو بیا هم ونه شو لکې دلته به راشي اکاونټ کې به ته ډېرې خبرې دي لکه ویډیو اپلوډ کول همداسې پکچر او داسې څیزونه لګول دي د ټیک ټاک ټول لرنینګ دی زموږ په دغه چینل کې هیله کوو بیا هم مونږ سبسکرایب کړئ د ملګرو سره یې شیر کړئ دا چینل او ویډیو به مو لیدلې ولي که چېرته مو دا ویډیو لیدلې ولي خو ډېر به خوشحاله سوي یاستئ ځکه ولې ځکه په دې ویډیو کې تاسو دومره زده کړل چې څنګه کولی شو ټیک ټاک اکاونټ فری جوړ کړو فری صحیح ده منم فری جوړیږي خو یونایټډ کینګډم UK دا ډېرې یعنې ډېر خلک غواړي چې دا جوړ کړي خو ارمانونه هیلې لري هیله کوم ویډیو به مې لیدلې ولي چینل سبسکرایب ویډیو لایک کمنټ او شیر د خدای په امان